شرازو بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ مو په فایل کې ځینې کمانډونه ویلې وم. یو څه پاتې سوله چې د هغو جملې څخه په سکرپټ کې موږ ایمیج پروسیسر او په اټومیټ کې موږ بیچ لرو، چې پر دې باندې به خبرې خو دې تر مخه یې وار چې پېژنو اکشن. اکشن څه شی دی؟ اکشن کچیر تاسو غواړئ ګور دغه څخه معلومیږي اکشن خپل یو کار ته ویل کېږي، وظیفې ته ویل کېږي. د اکشن وظیفه دا ده چې تاسو یو ټاسک یو کار پر مثال په اوږده طریقه کوئ، که غواړئ هغه ټول ځان سره ثبت کړئ، ریکارډ یې کړئ او بیا په اسانۍ سره هغه پر بل امیج باندې اپلای کړئ، تاسو څخه استفاده کوئ، د اکشن څخه استفاده کوئ. څنګه؟ د مثال په ډول سره زه راځم پر د امیج باندې پر مثال یو ګریډنټ اپلای کوم، په اورلې موډ کې یا سافټ لایټ موډ کې مې یو ګریډنټ څه وکړ ور باندې اپلای مې کړ، دا کار مې ور باندې اپلای کړ. بیا راځم په برش کې یا پر مثال په بل ټول کې بل کار مې اجرا کوم، بل کار مې اجرا کوم، دا زیات کارونه سره. اوس دا خو ما پر وای امیج باندې وکړ، زه غواړم چې بل امیج باندې بیا دا کارونه سره ورسوم، نو زه بیا راځم هغه کم کارونه چې ما کړی هغه بیا سره رسوم. خو اکشن دغه یو وای چې کم کارونه سره ورسې هغه ټول ځان سره ثبتې، بل وار به ته کولای په اسانۍ سره د اکشن په اپلای کولو سره دغه ټول کارونه څه وکړ باندې اپلای وکړ. نو اکشن موډ څنګه جوړو؟ د اکشن جوړول د پر تاسو یو وار وینډو ته راسي، په وینډو کې تاسو د اکشنز په نامه سره یو پین لري، دا به څه وکړي فعال وکړي. الټ اف نه شارټ کټ دی. اکشن کې دلته موږ ځین جوړ شوي اکشنونه هم لرو. د مثال په ډول سره که زه راسم ته وډ فریم، وډ فریم یو جوړ شوی اکشن دی. دا که زه پر عکس باندې اپلای کوم کورې په دې کې بیخي ډېره غټه وظیفه راغله ده، صرف یو اکشن په نامه سره ثبت شوی ده، اتوماتیک زموږ هغه عکس شاوخوا یې لرګین چوکاټ څه وکړي ورته ورکړي. یعنې دا که موږ په خپله جوړو کې داسې موږ څخه لس دقیقې وخت غواړي، که داسې مثال 12 دقیقې وخت غواړي، خو دغه کار ما ټوله ثبت کړی دی. خو زما دغه انتخابونه ور باندې اپلای کوم، زما هغه ټوله کار به څه رقم شي؟ په لږ وخت کې به سره شي. نو که تاسو غواړئ چې نوی اکشن جوړ کړئ، دا ټول اکشنونه جوړ شوي دي. که نوی اکشن جوړوئ لکه څنګه چې نوی لایر جوړوئ، نو په اکشن پین کې هم موږ دلته چې لرو نیو اکشن لرو، کریټ نیو اکشن. نو اکشن څه وکړم؟ جوړ کړم. په څه نامه سره تاسو د اکشن جوړوئ؟ د مثال په ډول زه راځم دا د کلرز په نامه سره نوموم. په څه نامه سره؟ کلرز. اوس نو په کوم سیټ کې ثبتوي؟ ته معمولا اوس دغه سیټ کوم دی؟ ډیفالټ سیټ. تاسو به کولای شئ یو نوی فولډر یو نوی سیټم جوړ کړئ. مثال که زه راسم اوس موږ بل سیټ نه لرو، زه بل سیټم جوړوم، ورته وایم چې دې سیټ زه نوم کوم مای اکشنز. څه نوم کوم؟ مای اکشنز. اوس موږ څو سیټ لرو؟ 2 سیټ لرو. نو زه که اوس نوی ریکارډ جوړوم، ورته وایم چې دې ته کلرز نوم ورکوم، په کوم سیټ کې ثبت دی؟ اوس ګورې مخکې یو سیټ و، اوس څو سیټ لرو؟ 2. زه دا په مای اکشن کې ثبت، په دې کې ثبت، په هغه ګروپ کې ثبت کې، په دې ګروپ کې ثبت، خپل اختیار لري. فنکشن کې که غواړئ چې د خپل اکشن ته شارټ کټ هم ورکړئ، یعنې زه که پر مثال دا کار اجرا کوم، اکشن راځم اکشن پینس کې اکشن اپلای کوم، ډېر وخت نیسي، زه یو شارټ کټ ته جوړوم چې د ما سره شارټ کټ ووایم، هغه اکشن څه پکې اپلای کېږي او ورته ورکړم. کوم اکشن کوم شارټ کټ وکړم؟ ورته وایم چې F2 پکې استعمال کړه، شفټ F2 شارټ کټ چې شي مې ورکړئ، شفټ F2. یعنې هر وخت زه شفټ F2 وایم، زموږ دغه اکشن به څه په ورځ جوړ شي. کلر تاسو کولای شئ د اکشن ته یو خاص رنګ هم انتخاب کړئ، دلته د آیکن به همداسې رنګ اخلي. نو کله چې دغه ټوله خصوصیات ورته انتخاب کړل، ریکارډ باندې کلیک کوئ. ریکارډ چې کله تاسو شروع کړئ، دلته چې اوس هر کار تاسو اجرا کوئ هغه ټول تاسو سره ریکارډېږي او ثبتېږي. د مثال په ډول زه راځم داسې یو ګریډنټ پر د امیج باندې اپلای کوم، په اورلی موډ کې سافټ لایټ موډ کې دا مې ور باندې اپلای کړم. بیا راځم ورته وایم چې پر د عکس باندې یو لوګو یا پر مثال یو ټاپه هم راوړه کښېږدم، یو ساده لوګو، د هغې سایز یو څه داسې غټ کړه یا کوچنی کړه، پر مابینځ باندې د عکس کښېږدم، اپلای کړه او د هغې موډ واړوه چې ده اورلی ته، په اورلی موډ کې دغه رقم چې تاسو نور هر څونه کار مخته کوئ هغه ته څه به کوئ؟ د لرې ریکارډوئ. چې کله مو ټوله کار خلاصو بیا څه شي وهئ؟ سټاپ ریکارډینګ. څه شي وهم؟ سټاپ ریکارډینګ. نو سټاپ پلیینګ ریکارډینګ دا به بند. اوس موږ دغه اکشن ثبت شو په څه نامه سره؟ کلرز په نامه شارټ کټ چې ووایي شفټ F2. اوس د دې ګټه دا ده، اوس هر وخت چې ته وغواړې پر هر عکس باندې دغه کارونه اپلای کړې، دغه ته ریکارډ کړل، پر مثال پر دې عکس باندې اپلای کوم، زما شارټ کټ زده چې شي وهم شفټ F2. هغه کوم کارونه چې تا کړي هغه په اتوماتیک ډول پر د عکس باندې څه اپلای شي. خو دلته یو شی ته باید تاسو توجه وي، دغه عکس غټوالي کوچنیوالي پر فرق شته. یعنې هغه عکس ډېر غټ موږ د اکشن موږ جوړ کړی، دا عکس بیا څه کوچنی دی موږ د عکس موږ جوړ کړی دی، یعنې بر هغه اکشن هغونه غټ راځي، یعنې دغه مخکینی عکس په نظر، یعنې کوم عکس چې ما اکشن ریکارډ کړی هغه عکس باید په هماغه نظر څه به باید اپلای شي. که زه راسم هغه عکس بیا راخلاص کړم، اوس نو دغه عکس که بل هغه بل عکس، دا عکس نسبت هغه نور عکسونه ډېر غټ دي. نو اوس که زه پر دې عکس باندې بیا اکشن اپلای کوم، نو زه راځم شفټ F2 بټن وهم، بس هغه ټوله کار ثبت ډایرکټ هغه ټوله کار د څه به کېږي په اسانۍ سره باندې اپلای کوي. سر مو خلاصو. په بل طریقه باندې تاسو کولی شئ د اکشن باندې اپلای کړئ، اکشن انتخاب کړئ، دلته پلی بټن لري، کوم بټن لري؟ پلی بټن وایي، پلی سلیکشن، هغه اکشن به اتوماتیک زموږ پر دې عکس باندې اپلای شي. او که چېرې تاسو غواړئ چې نوی اکشن بیا جوړ کړئ یا ډیلیټ یې کړئ یا په دې اکشن کې نوي تغیرات راولئ، په مثال زه غواړم چې یو بل شی پکې ثبت کړم، نو پر ریکارډینګ باندې بیا کلیک کوئ، نو اکشن کې بیا ریکارډینګ شروع شي. نو ریکارډینګ تاسو انتخابوئ، بیا تاسو هر ډول ریکارډینګ کوئ، هغه ریکارډینګ په دې امیج کې ترسره کړئ، البته تغیرات په دې امیج کې ترسره کړئ، هر ډول تغیر چې ترسره کړئ، نو بیا چې تاسو کله
پر سټاپ باندې کلیک وکړئ هغه نوی تغیر به هم سره کم شوی پکې اپلای شوی وي بیا چې تاسو پر هر امیج باندې کم اکشن اپلای کوئ هغه به هماغه تغیر څه به وشي ورباندې اتوماتیک ورباندې اپلای شي اکشن مو انشاءالله څه خلاص نو د اکشن وظیفه دا وه چې په واسطه موږ تاسو کولی شو چې یو غټ یو اوږده یو میتود یو طریقه راواخلو د ځان سره ثبت کړو بیا په اسانۍ سره پر نور امیجونو پر نور عکسونو باندې اپلای هر رقم چې تاسو غواړئ ځینې شیان شته چې د ځان سره مثال لکه سلیکشن نو داسې ځینې شیان بیا دغه بیا ځای کې نه ثبتوي یوازې دغه کم ایډیټینګ تاسو پکې راولي هغه ځین سبق یې ریکارډوي اوس نو د اکشن سره تر څنګ به موږ نن پر سکرپټ باندې پر کیسه کې پر امیج پروسیسر باندې کار وکړو چې باندې کار وکړو پر امیج پروسیسر دلته خو موږ تاسو اکشن زده کړئ اوس نو د اکشن سره چې بعد د څنګه استعمال کو نو دغه لپاره به امیج پروسیسر نو سره وایي هغه نور پاتې کمانډونو بیا بل ورسته پریږدو اوس ګورئ مخکې ما تاسو دغه د ولایت مقام د اکسونو مثال درکړ یا د ارګ مثال مې درکړ چې په هغه کې پر مثال لاس شل دیش اکسونه هغه تاسو پر مثال ووینئ په ټولو باندې هغه لوګو راغلي اوس مثال زر اکسونه دي پر زر اکسونو باندې پر مثال تاسو د لوګو اپلای کوئ نو که چیرته تاسو اکشن کې جوړ کړی هم نه هر وخت تاسو عکس راخلاص کې بیا ور باندې اپلای کوي عکس راخلاص کې هغه ور باندې اپلای کوي بیا ثبتوي بیا راخلاصوي ور باندې اپلای کوي ثبتوي ډیر وخت نیسي نو امیج پروسیسر وظیفه دا ده چې تاسو غواړئ په وخت کې په ډیرو زیات عکسونو باندې یو خاص کار اجرا کړئ یو خاص عملیه ور باندې اجرا کړئ دغه لپاره چې راځي امیج پروسیسر ته نو زه به لومړی د لپاره یو څو عکسونه ځانګړي کړم را به سم دې لپاره به یو څه ځانګړي عکسونه جلا کړم یو دغه کس دی بل دغه کس دی دغه کس دی او دغه کس دغه کس یو دغه کس او دغه کس دغه څو عکسونه به زه راواخلم یو به د دوی څخه بل همدغه عکس راواخلو دغه عکس به راواخلو دغه عکس به راواخلو دغه عکس دغه څو عکسونه به زه کنټرول سی کړم کنټرول شفټ ان دلته به یو نوی فولډر جوړ کړم د امیج پروسیسر په نامه سره څه نامه سره د امیج پروسیسر په نامه سره دلته به کنټرول پیسټ کړم دلته موږ څو عکسونه لرو اوس 14 دا رقم نو که زر عکسونه که 2000 عکسونه هر څو عکسونه چې فرق نه لري اوس دلته موږ څو عکسونه جلا کړل 14 زه غواړم پر دې 14 عکسونو باندې یو خاص پروسیسر وکم اپلای کړم نو دغه لپاره ځم چې فایل ته په سکرپټ کې امیج پروسیسر په امیج پروسیسر کې لومړنی ماته وایي سلیکټ د امیج ټو پروسیس هغه عکسونه راته انتخاب کړه چې ته غواړې د پروسیسر باندې اجرا کړې نو دلته تاسو دوه اختیار لرئ نو اول اپشن کې دا راته وایي چې یوز اوپن امیج هغه عکسونه استعمال کړه چې اوس مهال په پوټوشاپ کې خلاص شي په پوټوشاپ کې اوس موږ کوم خلاص امیج لرو نشته نو په پوټوشاپ کې یو عکس خلاص او کزر عکسونه دی هغه استعمالي دوهم اپشن کې وایي چې سلیکټ فولډر یو فولډر راته انتخاب کړم نو کوم فولډر زه راځم ورته وایم په لایبرری کې په پکچرز کې په نامه سره فولډر وو آی پی په نامه سره په نامه سره آی پی په نامه سره پدې کې یو ټیک مارک فولډر انکلود آل سب فولډرز کدا ټیک مارک ورکړي پر مثال که په آی پی کې زبل فولډر ولرم هغه فولډر کې عکسونه هغه پکې شامل کې کیا انکلود آل سب فولډر یعنی ټول پرې فولډرونو سره شامل ک ټیک مارک ورکړي نو ټول هغه عکسونه کم سب فولډرونه چې بده کې هغه ټول سره شاملې په پروسس کې او ټیک مارک ځنه سکے به واځي ک ډایرکټ په آی پی فولډر کمپایلر وغیرہ اخلي ک پدې کې بل فولډر په هغه کې په فایل نو هغه بیان راخلي او اوپن پرس امیج ټو اپلای سټینګ اول عکس راخلاص کړ چې دا سټینګونه په باندې اپلای سي بیا پر نور باندې کار وکړ دا خو موږ هغه سورس امیج ورته انتخاب کړ چې کوم عکسونه باندې پروسس اجرا کوم دا غږ خلاص په دوم قدم کې به وای اوس غو پر عکسونه باندې په پروسس اجرا سي لاود بسي چیرې سبته په کوم ځای کې ته غواړې نو اول انتخاب کې وای سیو ان سیم لوکیشن د کوم ځای چې خصماره خاصي پر هغه ځای باندې بیرته ثبت کړ زه تم چیا یو بل لوکیشن کې ثبت کړ سلیکټ فولډر ورته په ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړوم په دې کې به پروسیسډ په نامه سره به نمبر کوم په نامه سره پروسیس په نامه سره فولډر دی په دې کې ثبت کړ چیرې ثبت کړ پر ډیسکټاپ کې پروسیس په نامه سره فولډر کې فولډر سټرکچر دا ټیک مارک چې موږ ورکو کچې موږ هغه آل انکلود آل سب فولډر ټیک مارک موږ کړو یعنی هغه کې هغه پرې فولډرونه ټول به شاملېږي کدل ته بیا کې فولډر سټرکچر ټیک مارک ورکې یعنی هغه اول کې چې فولډرونه څو نه په کوم شکل سره وته په کوم نوم پراته و دلته هم هغه کوم فولډرونه ته جوړ کې کیا کوم ټیک مارک کړیو هغه سورس فایلونه چې هر څو و او په هر کوم فولډرونه کې پراته و هغه کوم فولډرونه د هم ورته جوړي او ټیک مارک ورنه کې ټول په فولډر کې راځي زه تم ټول په فولډر کې راځي داغه څخه وروسته په دریم قدم کې به وای چې تاسو پر کوم دغه کم پروسس تاسو پرایمېجو باندې اپلای کوئ پر کوم فارمټونو باندې ثبتول تاسو درو فارمټو اختیار لرئ جی پی جی پی ایس ډي او ټي آی اف فارمټونه نو ټي آی اف د امیج ډول نظر دان چې په جی پی جی فارمټ کې ثبت کړئ خپل کوالټي لري کوالټي څو نور کوي د فکر کوم د یو څخه تر لاس پورې کوالټي لرو تاسو کومه کوالټي ورکوي هغه کوالټي د لیوت انتخاب کړئ زړه د پارټه کوالټي ثبت کیه پر مثال پلس کوالټي کې ثبت کی او کوالټي ورته انتخاب وي
بل ریسایز ټو پیټ ټیک مارک هم تاسو کولای شئ. ریسایز ټو پیټ په دې معنی که چیرې زما د عکسونو ریزولوشن یا زیات وي یا کم وي، که زه غواړم چې ریزولوشن یې ورسره کم یا ورسره زیات کم، نو ریسایز ټو پیټ ټیک مارک زور کوم. پر مثال زه ورته وایم چې دغه په جی بي جي شکل سره ثبتېږي، د دې ریزولوشن پراخوالی 1000 ورکړه او جګوالی پر مثال 1500 ورکړه. یعنې هر څونه عکسونه چې په جی بي جي فارمټ سره ثبتېږي هغه ټول ریزولوشن به څومره ورکوي؟ 1000 په 1500 کې به ورکوي. نو ریسایز ټو پیټ تاسو کولای شئ هغه اندازې ورتغیر کړئ. دغه ضرور صاحب سیو اس پی ایچ ډي په پی ایچ ډي فارمټ سره هم ثبت کړه. دغه رقم سیو اس ټي آی اف په ټي آی اف فارمټ سره هم ثبت کړه. ان دلته موږ د ګروپ سره ټایپونه باندې کولای شو چې د خپل ډاکومېنټ څخه کو ثبت کوم په هغه ایمیجونه چور. په پریفرنسز کې بیا وایي رن اکشن موږ لرو. رن اکشن آیا دغه پروسس په جریان کې پر دې باندې اکشن هم امپلای سي کیا که اکشن ور باندې اپلای کوي خو تاسو اختیار دی ور باندې اپلای دي سي د کم سر څخه اکشن راخلي. موږ په اکشن کې څه سره درلودل؟ 2. ضرورت د ما اکشن څخه درواخلي. په ما اکشن کې کم اکشن غواړي؟ موږ اکشن لرو کلر په نامه سره کلر راوخله. او کاپی رائټ انپوټ تاسو پیج نه پر ځینو فایلو باندې کاپی رائټ نوشته چې مثال پلانکې شخص باندې د کاپی کول حق لري بل څه نه لري، نو هغه تاسو تفصیل ورته لیکل. او انکلود آی سی سی پروفایل. آی سی سی پروفایل چې دی دا د رنگونو پروفایل دی، انټرنیشنل چې کلرز کانسل دی کڅه بلا دی. نو آی سی سی پروفایل سره انکلود ځکه دا د رنگونو پروفایلونه دي. ان شاء الله چې په ایډیټ منی کې به موږ تاسو پر دې باندې خبرې کوو. رنگونه مختلف پروفایلونه لري. که تاسو پام وکړئ د غزنی پکیجونو یا ځینې کوتانې د شیدو د دې شان کې خلاص کړي پر دې جی باندې 3 رنگونه هغه خاص کوډ هم سره لیکل. دا ځینې خاص پروفایلونه ستا چې خاص رنگونه پکې جوړېدای شي، نو هغه د کلرو پروفایلونو سره شامل کړئ. نو دا چې ټول ورکړل اوس تاسو کولای شئ دغه پروسس تاسو جوړ کړئ. دا پروسس کولای شئ اوس ثبت هم کړئ ځان سره. دغه سټینګونه چې تاسو سره کوم جوړ کړل په کوم شکل ترتیب کړل دا ځان سره ثبتوي. هغه چې مو ثبت کړل بل وخت به تاسو کولای شئ مثلا دا اکشن اوس نه رن کوم، اوس ما صرف جوړ کړی رن بل وخت کوم، نو هغه ثبتوم بل وخت به د لاود دلاري به څه کوم خلاصوم کې اوس دا پر ځان کوي. نو په څه باندې کلیک کوم؟ پر رن باندې. څو اکشن ته موږ درلودل؟ شپږ. پر ټول اکشنونو باندې په دغه اکشن یو په یو باندې څه اوس اپلای بس یو په یو باندې اپلای کیږي. او هر عکس په څه فارمټ سره ثبتېږي؟ درو فارمټونو پی ایچ ډي، جی پی جي او ټي آی اف. اوس کراسو تر حد پورې بلاکار سوي زب پوټوشاپ مینیمایز کوم ډیسکټاپ ته براسم. په کمپیوټر کې ثبتېږي پروسس فولډر جوړ شوی دی. په جی پی جي کې ګورو هغه ټول اکشنونه هم هغه اکشن ور باندې اپلای شوی ټول په جی پی جي فارمټ کې ثبت شوی. اوس کراکره پروسیسر باندې مکمل نه ثبت شوی او ټول په ایس ډي فارمټ کې کراکره ثبتېږي او ټول په ټي آی فارمټ کې هم څه کېږي ثبتېږي. هغه تاسو اکشن به هم سره کوم باندې رن شوی. اوس نو تاسو د پښتنه پیدا کیږي مثال په ډول دغه د ارګ مثال چې مخکې کړی د ولایت مقام چې دغه لوګو دی باندې شي نو دا څنګه په ټول باندې منظم راغلی. خو موږ دا وویل چې دغه اکشن د سایز ډیپندنت دی، یعنی که سایز د عکس غټه دی نو په کم پر مثال که زه یو اکشن جوړ کړم 1000 په 1000 کې په یو عکس کې، یعنی دغه اکشن یوازې دغه عکسو لپاره کفایت کوي چې 1000 په 1000 کې، یعنی په نور کزم مثال غټ عکس وترانه بغه کې اکشن کښنه راځي، کښنه عکس رانه بغه کې اکشن غټ راځي. نو دلته په کیمرا باندې معمولا عکس نیول کې ټول یو سایز راځي، یعنی دا کیمرا نشته چې مثال هر وخت سایز تبدیل کړي. یو عکس کته په کیمرا باندې سه که یو عکس باندې سه کزر عکس باندې سه غټول یو سایز راځي. نو د یو عکس لپاره موږ اکشن جوړو هغه نو که بیا ته زر عکس نور باندې سه کز سل عکس نور باندې سه ټول په واسطه کې ثبتېږي. نو غټول راوړل د لیور باندې اکشن اپلای اکشن چې په هر ډول تور جوړي هغه اکشن ته جوړ کا به ور باندې اکشن جوړول کې از موږ څخه لږ وخت ونیسي خو اپلای کول به از موږ څخه لږ وخت نیسي. اکشن چې موږ جوړ کړو نو هر څو اکشن چې په هغه ټول باندې بس موږ اکشن څه بوسي اپلای بس.